درې رنګه ملي بیرغ ته د ښاپیرۍ نغمې نوې سندره. دا سندره چې نغمې د یوې شنې غونډۍ پر سر ویلي او ورسره دوه ځوانان هم ملتیا کوي. پر کابل د بیرغ په رپېدو پیلیږي. نغمه دلته پر خپل ښکلي اواز د درې رنګه بیرغ ستاینه کوي. نغمه د زمزمې پر ژبه پر خپل اوربال د درې رنګه بیرغ د لګولو یادونه کوي. نغمه د بیرغ تور رنګ د جانان له تور اوربال سره مشابه کوي. سور رنګ د ګوګل په وینو پاللو یادوي. همدارنګه شین یا زرغون رنګ پر جبین د خالونو په کیښودلو یادوي. نغمه د هغې خاورې د ښکلولو یادونه کوي په کومه چې درې رنګه بیرغ رپېدلی وي. هغه له بیرغ سره د افغانانو مینه یادوي او بیرغ د افغانانو د جانان په توګه یادوي. په پای کې نغمه پر کابل د بیرغ د رپېدو غوښتنه کوي.